بیا سلامونه قبول کوي مرګرو. یو داسې ریکارډ په باجا باندې پروت دی د ماسټر زرخان آواز دی، او دا نعیم بھائی چې دی په کیمنپور کې، نو دا هغه زرخان دومره زیات خوښ دی چې زه د تدوی مچ هغه ټول دنیا یو طرف ته خو زرخان بل طرف ته، نو اب مور خوندونه به تیوالی د رحمان بابا ښکلی کلام دی ویورې ټول ملګري خوندونه تیوالی. زرخان د پیښور چې ډېر ښکلی کلام دی تاسو د رحمان بابا اورې د ملګرو، نو امید دی نعیم رور به هم ډېر خوشحال شوي ځکه چې د هغه زرخان د زړه سر دی.